اوز ډاکټر محمد عالم یوسفزی ته خواست کوم چې راشي او د فیصلی نومي نظم چې دا اجمل خټک دی هغه تاسو ته وری فیصله سایل صاحب وی وی د پښتني تاریخ یو یو لحظه مې وجني د پښتني تاریخ یو یو لحظه مې وجني د رور د وینې بوی د خپل رور د ټوپکه راځي او د پښتنو د پېښورو پښتنو خویندې کابلۍ ملالۍ خپل پېښور ته چې راځي نو هم په ورکه راځي د لوی خیبر په تاریخي وجود سله پرته ده د بې ننګۍ یخه هوا پې د اټکه راځي او زما د خوږ وطن د هر سر د کاسې په بدل یو یو سرخیل ته مې کاسه د سرونه ډکه راځي ملګرو کبیر ستوري ته د عقیدت پیرزونې زه به م ولیکم خو زما هغه به بیا وړه خوله او لوی خبرې پښتون دانشور لیونۍ فلسفي هغه ته داسې وایي ځکه چې کبیر ستوری د وطن په ننګ کې مړ دی موږ ورته شهید وایو نو غني بابا ورته وایي اے شهیده اے عشقه اے بچیه د منصور په خندا جانان له لاړې ډوب دریاب کې شوې د نور نادانان در پسی جاڑی ماشومان در تا مجنون ویلی ونی در تا پسخیگی اے ایری دا کوهی تور ننگیالی سر دی ورکو دا یار خپو کی دی لگے کو اسی گور موسکی سترگی خکلی ڈکی دا غرور خمار آوڑی تال ندی دا سرو گلو امیلونا دا جنت بلبلان سکه دا دنیا دا باغ گلونا تاکڑی خپلی سترگی خاوری چی زماشی پری روخانا تا قصه زما د درد بره یوړه تر اسمان ستا د وینو ساس کې چې تا توی کله ارمان ما ته سری ډیوی بلیږي په کوڅه کې د جانانه د دنیا تاجونه زار شه ستا د بخته ستا د شانه د لیلا په زنګون پروت یې د مجنون سری ګریوانه خو ما راوړي تا له ندي د رامبیل چامبیل ګلونه د جنت بلبلان څکه د دنیا د باغ ګلونه ډیره مننه زوستری ملګری حالانکه زما مرای دی چې ډېره کار هم نه کوي اوس وختې مې هم ډېر دغه ویلي خټک صاحب یو شعر دی اوږد هم نه لګه اوسله به ورته وکوي فیصلې په نامه باندې یو نظم دی کله چې هغه په افغانستان کې و یو طرفه ورته آرډر میلاو شو چې ته زموږ رهبر نه یې نو هغه ورته وویل چې ستا د خان کاکا په کور کې زر امبار وي او زما بچی د خاورې سټي خوار وي ستا بینکونه خو دې ورځ په ورځ پړسیږي او زما وینه دې درنګ په درنګ وچیږي خواري زه کوم ځان زه وډنم سود ستا شي تاوان زه وکړم او ګټه تا له راشي واز دې ولې په پټو کې مې زما شي ترینه جوړه ستا بنګلو کې ستا رڼا شي ته زما په ګټه عیش کوې ژوندی زه دا ستا قرض کې غرق ورشم خپل کور ته ته زما حق د پردی ډمې انعام کې زه مړی ورکوې نشم خپلې مور ته ته که هیڅ نه کوې بیا دې هم آقای زه که تا جوړوم بیا دې هم یو غل یم ته زما خونه کې هم زما ملک یې زه خپل کور کې هم ستا سترګو کې درغل یم او ته که تکې تورې وایې هم تک سپینې زه که سپینې سپینې وایم ګناهګار شم ته که ټول نه حق کوې آقای زه که حق چرې وایم پدار شم دا منمه چې ته زور لرې زردارې د سرونو سوداګرې لوی سردارې دا منمه دا منم چې نن ستا د زور خانی ده دا منم هر څه ستا دی ما به خوار کې دا منم فتوی لري ما به کافر کې دا منم وس لري ما به پدار کې ولی اے د اقتدار په نشه مستا ولی اے د تکبر په نیلی سورا دا منم چې د تانه بزان روکې خو ما وپېژنه ما ته هم وګورا دا ستا زر څه دی بچی مې د محنت دی او ستا زور څه دی زما د مټو برکت دی ستا نشه څه ده زما د وینو رنګ دی ستا غرور څه دی زما د خولې رنگ دی او دا ته څه یې زما د لاسو جوړې دا زه وږې یم ته ځکه دومره موړې ما د سره و دنګل نو وطن جوړ شو ما خواري وکړله نو هله چمن جوړ شو ما اغیار رکو نو هله ته دلدار شوې ما سر سر کړل نو هله ته سردار شوې ما مکان جوړ کړو نو هله ته مکین شوې ما تخ جوړ کړو نو ته هله تخ نشین شوې په دې پوه شه په دې پوه شه چې دا زه یم ځکه ته یې که زه نشې یم ته څوک یې چې بشته یې ته وایې هر څه او د هر چا دې زما شي که زما نه وي نو هر څه دې تباه شي بس دا ستا لاره جدا زما جدا ده فیصله ده پټه نه ده برملا ده ټول خواران په یوه چغه پاروما شاعران او ادیبان را لړزوما د بوډا بابا ارمان پوره کوم بس دې ټولو نسب غان را خبروما د خپل حق او د مرام په نوم یو کیږو او هر چې کیږي روانېږو
روانيغو داو ډاکټر محمد عالم یوسفزی صاحب دې ملګری وی چې مشاعره کې ځان نشته نو ما چې داسې یو جذباتي ملګری راغواړو ټیک ده چې شاعر نه دی خو دومره به شاعر ته خپل کلام نه وي یاد څومره چې دوی ته یاد دی.